دا وخت تاسو له هم خبر درکو په بانو کې د میډیان قانون له خوا د لوډ شیډینګ خلاف احتجاج شروع شوی دی چې پکې مظاهرینو په دوه مقامات او شامیانې لګولې دي او په سړک کې هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړي. مظاهرینو د سکولونو ماشومان هم په احتجاج کې شامل کړي دي چې د واپډا او حکومت خلاف نعرهبازي کوي. احتجاج کوونکي وایي چې په شواروس کې شل غنټې لوډ شیډینګ په هیڅ صورت برداشت کولو نه دی او حکومت د خپلو لیکلو معاهدو پاسداري هم نه کوي. احتجاج کوونکو علاقه کې د بجلی لوډ شیډنګ کابو کولو غوښتنه کړې ده. په بونو کې د میډیان قانون له خوا د لوډ شیډنګ خلاف احتجاج شروع شوی دی چې پکې مظاهرینو په دوه مقاماتو شامیانې لګولي او سړک کې د هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړی. مظاهرینو د سکولونو ماشومان هم په احتجاج کې شامل کړي دي. دوی د واپډا او حکومت خلاف نعرهبازي کوي. احتجاج کوونکي وایي چې په شواروس کې شل غنټې لوډ شیډنګ په هیڅ صورت د برداشت کولو نه دی.